فرشتے دے محفل حاضر دی دے محفل تا فرشتے دے اللہ رب العالمین راغلی ولی چھ دے قرآن عظیم الشان پا عزت و پا احترام چھ دا مجمر جمع سویدہ حضرت مولانا شریف الدین صاحب دامت برکاتهم العالیہ او دے دسرا دے بچیان او دسرا پا دے دعلوم چھ اساتذہ کرام خراج تحسین مستحق دی چھ دا یو مبارک محفل انعقاد کرے دا او طول کال چکم دیو محنت او خواری کرے دا دے بچے و بچانو سرا نن دا حقی عملی سمرا او میوہ مستاسو تا پیش کئی چھ دے دعلوم چھ دا انتہائی بے آب و گیاہ علاقہ دا خڑ پڑ کلی سے اللہ رب العالمین لدنا دمرکار اخلی چھ دا عظیم خدمات سر انجام کرل چھ دا بچی مستاسو تر مخا ناستی دے قرآن ختمون دی پکور چھ مستورات ناستی دی دا غی چادر پوشی دا دے اعتبار سرا دا دے دعلوم معاونین اساتذہ کرام زٹولو تا خراج تحسین پیش کریں دے مائی زتمندو دے امت مانے اللہ رب العالمین دو رحمتوں نکری یو رحمت دے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ذات گرامی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین حغتا فرمائنی دی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشتنے لجلے مگر تر رحمت للعالمین دے جہان والو خلق دے پارا رحمت دا دے روئے زمین باندے چھ سمر مخلوقات تی مسلمانو دا پارا خو رحمت دا دے وجود بابرکات لیکن تمام کائنات چھ سمر مخلوقات تی کاغا کافر انسانان والے ندی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اغو دے پارہم رحمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدے اعتبار سر رحمت تا چاہاں مشت انسانیت رشول ہے ہاں مشت انسانی اقدار و انسانی اخلاق رشولی دی ہاں مشت رب العالمین تعارف را کرائی دا ہاں مشت دے آخرت دے جنت او دے دوزخ پیغام را کرائی دا او مشت دا یقین رزدہ کرائی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً چھ مجھ دے پارا رحمت للعالمین دا او دے دا مبارک ہستی مشتاش و طول شفاعت امیدواران یو چھ مشتبہ شفاعت کی او دے دا پا شفاعت پا اللہ پاک مشترد کرم معاملہ فرمائی او جنت تب مداخل ہے انشاءاللہ بل رحمت اللہ رب العالمین دے قرآن عظیم و شان دا اللہ جل شانہ فرمائی الرحمن علم القرآن اللہ رب العالمین دے قرآن پاک تعلیم ذکر کی اور دے آغانا مقصد اخبر صفت عظیم صفت رحمانیت ذکر کی الرحمن اللہ ذات آغاد چھ رحمان دا دے رحمان مظہر سے شاہدہ قرآن عظیم الشان نزول دا چھ قرآن اللہ پاک نازل کرائی دا مشتا اور قرآن اللہ رب العالمین مشترا کرائی دا پا دے قرآن مشتا ایمان راک دے قرآن رنائے راکرا اللہ جل شانو فرمائی کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا سے کتاب دا چھ دے پیغمبرت دے پا ذریعے سرا او باسا دا خلق دے جہالت دے تیارونا الى النور رناگانو طرف تا ہدایت طرف تا لو دا قرآن مشت ہدایت راکی دا قرآن مشت رنا راکی اصل رنا اصل علم دا قرآن دا دے دنیا چکم ڈگری دی دا دے فلانی سبجیکٹ ڈگری دا فلانی سبجیکٹ ڈگری میں فلانی سبجیکٹ مضمون چوکڑا فلانی چوکڑا دا دے دنیا عارضی مفاداتو والی ڈگری دی دا ڈگری کے اسرائے شل ڈگری آنے ہوں کی
خدا ډیګرانې د فانی دنیا د پاره دی او په فانی دنیا چې فانی دی او پاتې شوي د دې آخرت چې تا لپاره هیڅ ګټه نشته د دې په قبر چې تا لپاره هیڅ فایده نشته ډیګري اصل ډیګري اصل علم دا د قرآن اصل ډیګري دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د احادیثو دا اصل علم د دین اسلام دا چې دغه ته د دې د علوم نه سند واخلې استادانو نه دلته علم حاصل کې قرآن وایي حدیث وایي دا صرف دانا چې تا ته په دنیا چې فایده درکوي د تا اخلاقو تا کردار د هغې تربیت کوي بلکې ورسره تا ته د قبر او د آخرت سهولت به درکوي د دنیا تمام عہدې منصبونه عارضي او فاني دي که یو ډېر لوی بیروکریټ یو ډېر لوی سیکرټري یو ډي جي او ډایرکټر هغه وفات سي نو هغه باندې چې کومه ادیرې چې قبرستان چې شخصي نور مسلمانانو مردگانو ته څه فایده نه رسي لیکن یو عالم دین یو د قرآن حافظ هغه چې وفات سي او کوم مقبره او قبرستان چې دفن سي نور هغه قبرستان خلقو د پاره باعث رحمت وګرځي الله تبارک وتعالى د دې قبر په وجه باندې هغه قبرستان خپل عذاب موقوف کی د یو عالم دغه برکات وي د یو قرآن حافظ دغه برکات وي نزا دا مبارک علوم حاصلول چې دغه باندې الله پاک د مستاسو دنیا او آخرت برابرۍ د دې قرآن او حدیث کوم علوم دي دغه علوم موږ په زندگی چې عملي کو دا موږ کوم طرف ته راهنمایي راکوي هغه راهنمایي طرف ته موږ روان سو د موږ کامیابي په دغه چې پرته ده د ما عزتمندو قرآن موږ ته کوم نظام راکوي نظام عدل راکوي چې هغه د موږ په عدالتونو چې پکار ده کوم نظام معیشت راکوي کوم اخلاقیات ارته شي موږ ته هغه عملي کول پکار دي لہذا موږ به چې جهاد کوو چې د دې قرآن عدالتي نظام هغه د موږ په عدالتونو چې قائم شي د دې قرآن چې کوم اقتصادي نظام ده هغه د موږ په بازارونو په منډیګانو چې جاري شي د دې کوم معاشرتي نظام ده هغه موږ او تاسو په کلو چې نافذ شي د موږ کامیابي په دغه چې پرته ده نن مسلمان چې څومره وال خوري او څومره کمزوري او زبونه حالي طرف ته روان ده د هغې محض صرف او صرف وجه ده چې موږ قرآن عظیم الشان تعلیماتو نه مخ اړولی وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر مستاسو دے اللہ پاک دے قرآن پرشتون کی نو گرزئی اللہ پاک دے قرآن عظیم الشان محبت کو ان کو چے مستاسو شمارو کی اور اللہ رب العالمین دے مستاسو دا اجتماع دا حاضری قبول کی اور زیب پاخرہ چے اوزل بیا دا دے بچیو چے داغوی چادر پوشی دا او دا دے قرآن خاتم کون کو دے بچو تا او دے والدین و خاندانونو تا مبارکباد پیش کروں حضرت مولانا شریف الدین سے مولانا زکریا سے اور دے بچو دے دادو